زمن دا سیاسی خلق دوی وی چه پاکستان دا ڈاکٹر اقبال دا خوب تعبیر دے. ڈاکٹر اقبال خدا دیو بخی لوی سڑے ہو وزرم نا, دا پاکستان دا لیونی خوب دے. دا ڈاکٹر اقبال دا خوب تعبیر نہ دے, دا دا لیونی خوب دے. اے بزرگ وی چه زندگی خواب ہے دیوانے کا, زندگی خواب ہے دیوانے کا, نہ سمجھنے کا اور نہ سمجھانے کا. زندگی خواب ہے دیوانے کا, نہ سمجھنے کا اور نہ سمجھانے کا. دا جوند لیونی خوب دے, لیونے چی خوب گوری پاگل. نہ پخپلہ بھی پوئے گی اور نہ پاگا خوب بل سوک پوئے. پاکستان چی دے دا دلیونی خوب دے, نہ پہ پخپلہ پوئے گی. پوئے گی نہ جی منگ سوکو منگ تا پکار سدی پوئے گی نہ. پروٹ ملک باندے تاسو نظر از غلوی اللہ پاک پہ ذہنی قہر مبتلا کری. کہ خواص دی, کہ عوام دی, کہ نیکان دی, کہ بدان دی, ذہنی عذاب پہ نازل دے. گورا سترگ نہ جوڑی زکا چی کمی سترگ خش ہے نگوری ناغا سترگ نہ جوڑی کنی کمی سترگ چی خش ہے نگوری آغا سترگ نہ جوڑی کم غبینا چی خش ہے ناوری آغاگونا ناجوڑے کم زڑا چه خش نمحسوس کئی آغا زڑا ناجوڑے. عزیزان و زمان سترگے کم ناجوڑا دی چر تا پی خش نگو. زمان غاگونا کم ناجوڑا دی چر تا پی خش ناو. زمان زڑا کم ناجوڑا دی چر تا پی خش نمحس. تو ناوراز تا گورا ستاستر گی با خش نگو. پلا رکے چه ناس تی کدر باندی خزی تیری گی نو رب دی خوش آلی گی که خپکی گی. وائی طول شیخان گیرو والا را تا مخ که ناس تی دا گیر خریلی پکارو ما تا مخ که خوا تاسو بیارستو که نی دا گیرو والا تاسو خواسیم دا غیه دا بازگول کو تکان یہ قدر بانے خزی تیرے شوی رب دے خوشحالی گی کہ خفا کی گی. کلگ ایمان در کی بھی کہ ایمان در کی بھی نچہ دے خزو جو پدر باندے تیرے شی نرب دے او جاری کہ ایمان در کی بھی سترگے بدے او جاری کہ ایمان در کی بھی. موجودن او جوان طبقہ زمان اولاد چے دے چه در باندی تیرشی او وی گوری سترگی بده او جاری دا زمون دا ملک نوجوانان بیا پتانگو پسو زکیانو که دغا با اسکوپونا پروردگار دا صفحه هستی نمیتاو کا او خدای پاک پی اسمانی قهر او تندر نازل کا. خدایم حلاک کا چه حلاک شی نو خلکو تا خو پتا یادا دا دمتوب مرکز کنا نو بیام پتانگو پسو زکو که فوٹوانی خی دی او در دمو فوٹوان پیچاب دی او دولکی والا در سور بچه پکی دنن ناسته او غرچه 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 بس خلکو تاوی چه دغا زیده والا رازه طول او رز پا دی سرکونو بانده دا. که صدر تاورشه که شامی رود تراشه که قصخانه تاورشه و کوچی بازار تاورشه که تا دا مسلمان بچه دا مسلمان رب دن طول او رز جاری او سترگ بدن طول او رز جاری او غوگونا بدن طول او رز جاری او یہ تیس شینا اللہ وی چی دمرا اختیار تا سر نشتا چی تا دا شپی ارادہ ہوگی چی زبا سبا چکار کوم سبا بزا سکوم نو تا دا شپی ارادہ سبا بزا سکوم کری او سبال دربانے قیامت جوڑ شی بلا بلا در پیخش نستا سیخ کیا تا سشے
رحمان بابا وای زوی د پلار پغی کی پروت وی روح لاړ شي زوی د پلار پغی کی پروت وی روح لاړ شي د قضا علاج په مور او په پلار نشي زوی د پلار پغی کی پروت روح رواني پرواز کوي پلار یې ایثارول نشي زوی د پلار پغی کی پروت وی روح لاړ شي د قضا علاج په مور او په پلار نشي درد و غم د عاشقۍ چې ډېر مشکل دی سړی دې په دې رنګ گرفتار نشي زه هم عمر له خدایه دغه سوال کړم زه هم عمر له خدایه دغه سوال کړم چې یو یار دې له بریاره وزار نشي که هر څو دلبری و دلجوئی کا د رحمان په ترکو هیڅ اعتبار نشي ترکو ګوره اعلان کړو چې اسلام څه شی دی اسلام څه کړی چاته پته شته چې کړی و که نه یو کړی ترکو ویلې اسلام څه شی دی یو ګچ والا زلزلې ورکو دیر زره پکې مړه دي او شل زره زخمیان دي نو دې ترکو د دې د مشرانو زن طلاقو ته ویل پکار دي چې تاسو ویل چې اسلام څه شی دی نن هغه د اسلام مالک یو ګرچ سره درنه پنځوس زره کسان یوړه یو ګرچ سره عزیزانو ظاهر مثال ته ګورئ زمونږ یو مولانا صاحب عبیدالله چترالی الله دې وبخښي لس کاله په چترال بندو د خدای دې شان ته ګوره چې ور غر برابرۍ لس کاله په چترال بندو بیمار شو په دې ځای کې چې بیماری راووت ډاکترانو ورته ویل یخ ځای کې شپږ میاشتې آرام وکړه د چترال ته خپل ملک ته آرام کولو ته لاړو هلته د ځمکې څه تنازه وه هغې کې به دی هم راغلی دی م وویشتو وراره یې م ورسره وویشتو نن لس بجې جنازه وه په چترال تاسو خیال ده اوس که ده ته دا پته وی چې زما هلته مرګ دی نو که ډاکترانو ورته ویل چې یخ ځای ته لاړ شه خو کالام ته به تللی وی کپتاباد ته به تللی وی بل یخ ځای ته به تللی که ده ته دا پته وی چې زه دلته مړ کېږم دا دویم آیات بیا دا دی چې وما تدري نفس بأي أرض تموت هیڅ نفس ته دا علم نشته چې زما مرګ به په کومه ځمکه باندې وي زه به کوم ځای کې مړ کېږم که تاسو ته دا پته ولګي چې ته به فلاني ځای کې مړ کېږي ځای ته به نږدې شي که ده ته دا پته وی چې زه چترال کې مړ کېږم سره د وراره نږدې به نه وی تللی چترال لس کاله په چترال بند د سراغاخانیانو سره یې څه تنازه وه مذهبي خبرې وي لس کاله بند و او چې آزاد شو نو مرګ له آزاد شو نو وما تدري نفس بأي أرض تموت هیڅ نفس ته دا علم نشته چې زما مرګ به په کومه ځمکه باندې وي زه به کوم ځای کې مړ کېږم یو سړی وښایي داسې که بادشاه وي که امیر وي که سردار وي که نواب وي که ارباب وي یو داسې وښایي چې هغه ته دومره قدرې پته وي چې زما به په دې ځای کې مړ کېږي اوس مونږ ته څه پته ده چې مانه به روح اسپتال کې وځي مانه به روح هارت فیل کېږي مانه به روح په ګولۍ لګم چاته دا پته شته نو چې هر کله تا ته دومره علم نشته چې زه به کوم ځای کې مړ کېږم نو بیا نېغ نېغ ګرځې ولې ته څه شی یو بنګړي والا ښځه ناسته وه په ټوکرۍ کې بنګړي پراته وو نو یو سپی ویل لته ورکړه ویل ترور دا څه دي ویل بچیا که یو لته دې بله ورکړه نو هیڅ هم نشته ته د بنګړو بار یې یو لتې سره هیڅ نشته سلیمان علیه السلام تقریر کولو په شام کې نو هغه تقریر ته عزرائیل علیه السلام هم راغی نو هغه مجلس کې یو سپین ګیری ناست و د عزرائیل علیه السلام ورته ډېر وران وران کته
سليمان عليه السلام ته هغه بوډا وایي چې دا سړی څوک دی ما ته ډېر وران وران ګوري. ویل دا د مرګ ملائکه ده، دا هغه ملائکه ده چې کوم روحونه قبض کوي. ویل والله د ده دا کټه ما ته ډېر وران ښکاري، ما د دې ملک نه بل ملک ته یو سزا خو ما وژني. سليمان عليه السلام حکم وکړو باد ته چې دا بوډا اوچت کړه او د شام نه هندوستان ځمکې کې واچوه، په هوا یې راوړو د هندوستان ځمکې کې واچوه. اسرائیل علیه السلام نه تپوس کوي چې تا ولې دې بوډا ته داسې وران وران کتل. اسرائیل علیه السلام ورته وایي چې ما د وجې د ډېر تعجب نه ورته کتل، ما ته حکم شوی د الله د طرف نه چې دې بوډا نه روح واخله په هندوستان کې او بوډا ناست په شام کې او کل د ده په ټیم کې اوس پنځه منټه پاتې دي. نمارے کے سوچ کو لے چی اللہ تے پنجو منٹ کے ہندوستان تو سنگ رہے اللہ چسوئی اگر بالکل رشتہ ہوئی. بس اسرائیل اور پسرا لڑا شو دے ہندوستان پسم کے بوڑھا نہ ساتھ بس وما تدری نفسن ہزا تک سے بغدا وما تدری نفسن بے ائی ارض تم. عزیزان استاد سے اس اختیار نشتا، نستا په مال کې اختیار شته دا د خدای دې منټ کې به در نه والي، نه د اولاد کې اختیار شته منټ کې به در نه والي. دنیا کې شاغه با دا قیامت نہ بعد قابل د جنت وی، هغه یو انسان دے او یو پیریان دی. سنگ مکلف مخلوق چې انسان دے داسې مکلف مخلوق پیریان هم دی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پختل دور حیات کے پیریانو وطن تکلے دے او آگے تبلیغ کرے او دا دعوت دتلو چدے دا پیریان ور کرے او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیریان پلارا تیرے دا او سہر منز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کول نو پیریان ور تولار دی چھ سوخ کی قرط اور دلے دے نو چھ خپل وطن تلار نو ٹول قوم را جمع کو او ورتوی چه انا سمعنا قرآنا عجبا یهدی للرشد، من یو داس قرآن یوری دو چه اغا سڑی تا دا سب الار هدایت کئی. بیا داغی وفد راغے او سردار کونین تے دعوت ورکو او دیلارا والتاغی تا تبلیغو. دا قرآن کریم فیصلہ دادا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، ما ایس جن و انس نہ دے پیدا کرے لیکن دو دفار میں پیدا کرے کہ زما عبادت پر. نازیزانو پہ انسانانو کی خز عنر دی، پہ جناتو کی ہم خز عنر دی. سنگ چلے انسانانو اول الانسان آدم علیہ السلامو دا سے دا پیریانو لار چو اغا ابو الجن. اس خبرہ من چونکہ انسانانیو خبرہ پہ انسان کے دا چھ پدینی پوئی کہی چھ منگا با مستحق دا جنت پہ کم عمل گرزو، اغا کم عمل لے چھ منگا دے کہو او جنت تب پیزو. عزیزانو اغا صرف او صرف دا اللہ دا غد رسول حکم منل، کہ اللہ رسول ویلی چھ روٹائے بدا سے خورے نو آغا سے بے خورے، کہ آغا ویلی چھ پلارا بدا سے دے نو دا سے بزے، کہ آغا ویلی چھ چا سرا خبری کے نو سنگا بے کے. قومو للناس حسنا، چا سرا چھ خبری کے نو خی خیستا خبری وی دا فرعونیت خبری بنا کے نرم و عجز خبری بکے.
کدی قرآن او دی حدیث ویلی چې مړی به څنګه کوئ هغه سې به کوي، ژوندی به څنګه کوئ هغه سې به کوي، چا سره به تعلق څنګه ساتي هغه سې به کوي.